بلا دی واخلم لگا خشا پا ما گران زندگی و نازوان زندگی پا منڈا منڈا دا اوبو خوندی روان زندگی و نازوان زندگی زندگی و نازوان زندگی. الله جل جلاله دې خپل رحم وکړي. دا د کابل جلال آباد هغه لویه لاره ده چې هره ورځ سلګونه لوی او واړه موټر پرې تګ راتګ کوي. 2 ورځې وړاندې د دغه غره څوکې وشویدلې چې عمومي یا پوخ ډامبر یې بند کوي، خو یوه خوبایي او ښه والی خوشبختي دا ده چې هیڅ د سر زیان شکر دی الحمدلله له ځانه سره نه لري. وروسته له هغه چې دا واقعه رامنځته سوله، د افغانستان اسلامي امارت، د دفاع وزارت، ټولګټو چارو وزارت او کابل ښاروالۍ په مټ باندې ډېر ژر یو فرعي لاره د موټر چلونکو او سواریانو لپاره جوړه سوله. که څه هم د دې غره څوکې اوس هم د تاسو وینئ جریان لري چې ښویېږي، ځکه دولت نسي کولی چې ژر د پخې لارې د جوړېدو چارې پیل کړي. سلګونه موټر چې واړه او غټ تګ راتګ کوي، د دې خلکو غوښتنه څه ده؟ څومره د حکومت له دې اقدام غواړي چې ژر اقدام وکړي او څه مشکلات که چیرې دا لاره ژر جوړه نه سي، څه مشکلات به رامنځته سي؟ دا او دې ته ورته نورې پوښتنې له دې موټر چلونکو سره پوښت و ملتیا مو وکړئ. تاسې نوم راته ووایئ. ما شاه زمان. شاه زمانه چېرته روان یې؟ جلال آباد ته. څه وخت دلته درېدلی یې؟ یو 20 دقیقې کېږي. څه ویل لري یو حادثه سوې ده، د حکومت کار ته په کومه سترګه ګورې؟ څه باید وسي؟ بس کار خو شکر الحمدلله ښه چالو دی، کور دی آباد دی حکومت، نو مننه ترېنه کوو، خلکو ته یې ښه سهولت پیدا کړ. دغه لاره یې جوړه کړه، اوس خلک یو طرف ته موټر دي یو طرف ته بند دي، نو په دې باندې هزار بار شکر دی چې خدای تعالی موږ او تاسو داسې ښه دولت راکړی، ښه خلک دي او راغله مننه. دلته نور موټر هم راغلی، نور هم هلته ولاړ دي راځي. جالبه خبره دا ده چې نظامي موټران هم کې لګیا دي ملک ټول پکې انجینران هم لګیا دي، نظامي نه قومندان پکې معلوم دی، نه پکې عسکر معلوم دی، ټول لګیا دي. دا د انساني همدردۍ یوه ښه لاره ده. نو دا خو ډېره ښه لاره ده، دا خو اسلامي طریقه ده وروره. ولسونه له دغسې یو کړنو خوشحاله کېږي؟ هزار بار خوشحاله دي، هزار بار ترېنه خوشحاله دي، ټول ترېنه خوشحاله دي ولسونه. ضیاءالله عادل د کوم ځای؟ د پلوچرخي د ولایت کابل د پلوچرخي کلی مې ده. دلته څنګه راغلی؟ زه راغلم دغه واقعې دپاره، واقعیت خبرې زړه مې درد وکړ. دا مسافرین پلوچرخي بازار کې زښته زیاتې غټې لارېګانې ستا زړه درد وکړو، تا ځان سره ګولۍ ډوډۍ امبولانس څه شي راوړي دي؟ دلته کولر کې اوبه دي او بس ډوډۍ څه شي دي په وس ډوډۍ څه چې وس نه پوره ول هغه هم راوړي دي. انشاءالله د نور هم امکانات برابر شي، انډیوالان د موږ را روان دي دا اوس فلحال سم د وس نه پوره هغه کوو. بس خو څومره چې د سړي وس کار کوي الله پاک اضافه مقلایفایي هم نه خپل بنده. دولت څومره کار کړی دی؟ دولت ډېر یعنې واقعیت خبرې د امارت نه یو جهان مننه په دغه حالت کې چې دا اوس څونه هغه د امکانات وګوره، هغه څه امکانات چې لري د اول لیوال د موږ انډیوالانو نه کلیوال دي ما پکې همغوی راته زنګ وکړ موږ راغلي یاستو، چې څه د وس نه پوره دي د خلکو نه د ملت نه درېغ کړي نه دي، خپل وس توانه پورې کار یې کړی، دغه زمینه یې مساعده کړې، خلک روان دي. خو صرف غټو لارې والا ته د تجاران ته مې هغه ده چې مه راځئ په مشکلاتو. دا اوس تنګي کې زښته زیاتې لارېګانې ولاړې دي، خلک مشکل سره مواجه دي. خلکو ته څه پکار ده؟ نو خلکو ته پکار خو دغه کم خلک چې روان دي دا ضرورت د چا نه دی راځي، ځکه چې حالت دلته کړکېچن دا اوس هم ګوره هغه ته وینې حالت داسې وخیم غوندې درګر ته را روان دغه ځای را روان داسې تخریب غوندې ځای دی. نوم مې ارسلا خان ناصري ده، د لغمان ولایت د کرغی ولسوالۍ. له کابل رالې که کابل ته ځې؟ نه له کابله راغلم. څه واقعه رامنځته سوې ده؟ تاسو هم پر دې لاره تګ راتګ وکئ، پخوا دغسې یو کار سوی و نه و سوی؟ مخکې خو نه و سوی، یو صورت کې مخکې سوی و، بیا هلته اسلامي امارت حکومت بیا دا مشکل یې زر حل کړ. او اوس مشکلات ډېر دي، خلک له ستونزو سره مخ دي،
اسلامي امارات یو کار وکړ چې دغه فرعي سړک یې جوړ کړ او عمومي سړک بند ده تر اوسه نن 2 ورځې چې بند ده. بالکل څه علت کېدلی سي دلته ما دوې خبرې دا واورېدل یو خلک وایي چې دا ځای پخوا کیندل سوی ده بیخي که نه او ځینې خلک وایي چې هلته یو ډول غږونه روان دي. ستاسې معلومات څه شی؟ ما معلومات خو داسې دي چې دغه ځای مخکې معدنونه و خلکو تیږې ته چلولې نوګانو والا تیږې ته وړلې بیا دا ځای کمرس و علت یې دې وګرځېده چې له پاسه غر پرې راولېده بس دا لار یې بنده کړه ټول خلکو ته مشکل پیدا کړ. اوس ستا غوښتنه څه شی ده؟ ځینې کسان بې ضرورته تګ راتګ کوي هغوی ته دې وینا څه شی ده؟ دولت ته دې وینا څه شی ده؟ ما هغو ته دا وینا ده چې کار هم نه وي کته پورته ضرورت هم نه وي بس په دې لاره تګ راتګ ونه کړي مشکل هم نه وي مه راځئ. نوم مې حزب الله دی د کونړ ولایت نه. چېرته روان یې؟ روان یم کونړ ته. کونړ ته روان یې؟ صحیح ده. څه مشکل رامنځته شوی دی؟ مشکل دا دی چې دا غر را روان دی او ګټې رارغړي هم د شپې هم رارغړي دا نن درېیمه ورځ ده چې شپې هم رارغړي د ورځې هم رارغړي قدرتي رارغړي او موږ دا غواړو چې بس اوس د غر له څه پروګرام ونیسي. پروګرام داسې باید چې دا شي مانې ولي یو شي مانې چې بس دا ګټې ټولې راورغړي او دا لار جوړه شي. بیا به یو مخ بنده شي اوس خو لا فرعي لاره دولت جوړه کړې ده. دولت خو جوړه کړې دولت خو موږ وایو چې دا غر هم دا ګټې چې کومې جګې جګې باید دا په څه شي ولي دا ځای د بر نه جوړ کړي بره وروخیږي اسلامي امارات چې باید زموږ زر تر زره کار روان کړي. څونه کار دولت کړی ده ستاسو باندې؟ څو فیصده کار کړی؟ دولت خو اوس کار ډېر کړی دی دا وګوره موږ ته لارې کولاوه کړې ده بس زموږ دا بعضې تګ پې کېږي هغه ورونو ته وایم چې مه راځئ چا ضرورت نه مه راځئ خیر نه دی راځي لا ډېره خرابه ده ګټې اوس هم رارغړي دوړې خېږي غټې خدای نه خواسته داسې نه چې څوک پکې مړه شي موږ ټول یو مسلمانان یو. بلا دې واخلم لږه ښه شه په ما ګرانې زندګۍ و نازوانې زندګۍ په منډه منډه د اوبو غوندې روانې. یو ډاکټر صاحب سره ولاړ یو چې دوی په کومه برخه کې مسؤلیت لري او تر اوسه یې څه کړي؟ ډاکټر صاحب وخت مو بخیر. وخت بخیر. السلام علیکم. کله ځان معرفي کړئ. نوم یې ډاکټر روز الدین توتاخیل دی د کابل جلال آباد لوی لري مای فرد اسمه عاجل سیر ډاکټر. ډاکټر صاحب یو واقعه سوې ده چې دا فکر کوم ډېرو کلو کې به داسې څه نه وي سوي؟ د ډېر کلونه یې چې دا داسې پېښه نه وه ثبت سوې 3 ورځې مخکې 4 بجې ما ته زنګ راغی چې دا ستا کې د غره ښویېدل له امله عاجل زخمیان لرو نو زه او د ترافیک او د ساحې امنیتي ځواکونه امارات موږ په لاس په کار شروع 4 بجې مو ساحه بنده کړله د مسافرو په مخ باندې یو عادي زخمیان مو درلودل زخمیان مو د امبولانسو په واسطه باندې وزیر اکبر خان شپاني نکاح کړل خو الحمدلله تلفات مړي نه درلودل. او یو شوالی دا د خوشباوري ده چې موږ د سر زیان په دې کې یعنې نه لرو؟ نه الحمدلله سر زیان نه لرو الحمدلله. که د ټپیانو تعداد راته ووایه. تعداد 16 نفره موږ زخمیان درلودل عادي زخمیان درلودل وزیر صاحب ستامي 10 امبولانس راولېږل زخمیان مو وزیر اکبر خان نکاح کړل تطبیقاتونه وروسته موږ ټول کور ته رسوت کړي دي. په دې هره ورځ چې تاسو دغلته سیار ګرځئ اوس هم یو زخمي هغه زخمیان چې په اصطلاح باندې له نورو ولایتو را روان دي یا لاربندۍ له امله دوی په مشکل کې واقع کېږي څه خدمات ورته عرضه کوئ؟ موږ چې دا کوم زخمیان چې د ولایتونو کابل ته انتقالېږي موږ عاجل لاره ورکوو پوه زخمي به کابل ته انتقال سي یعنې موږ نه بندوو هغه ناروغان هغه مریضان هغه زخمیان چې لاره کې مثال کوم ننګرهار لغمان د طرفونو کابل ته انتقالېږي د تداوي لپاره موږ عاجل امبولانس ته لاره ورکوو. یعنې ستاسو په خپله برخه کې هغه خپل مسؤلیت ادا کوي؟ موږ خپله وظیفه سرته رسول د 3 ورځې راهیسې استراحي اعلان کړی ده پوه شول یعنې شپه ورځ 3 ساعته خدمت کوي. سکون کړه الله دې نور په سکون کړه الله دې نور په سکون کړه الله دې نور په. انجینر صاحب جوړ په خیر وخت مو بخیر. السلام علیکم تاسو ته. دوستان ته کله ځان ور معرفي کړئ. زه انجینر علیم یم او د مرکزي کل اردو د انجینري کنډک یو کارمند. ستاسو سره په څنګ کې نور کوم ارګانونه د ماشینري په توګه یا په بله برخه کې؟ موږ سره خپله لیوه انجینري ده موږ کنډک انجینري مربوطه کل اردو پیدامه وزارت دا ټول مو په ګډه کار کوو دلته. یعنې د دغې لارې د جوړېدا دپاره کوم تصمیم د آینده کې د لنډ تصمیم ممکن تاسې ونه نیسئ ځکه اوس هم غر روان ده؟ اوس سره روان ده خو انشاءالله دې ته مو دغه لاره مو چې اوس خلاصه کړې انشاءالله هغې ته تدابیر لرو انشاءالله. په ځای تګ راتګ کوي ډېر خلک دي څومره یې ستاسې د کارونو مخه ډپ کړې ده او څه ویل څه توصیه مو توصیه مو دا دی موږ کارونه خو انشاءالله دومره وي چې اوس دې په مخ مو هغه مهم کار کړی لاره خلاصه ده 150 کې که نه
نو انشاءالله شل پیسته ده چې دي هغه غټو موټرانو په هغه به انشاءالله ستونزه حل شي. خو موږ په دې کار کوو 4 ساعته چې موږ موقع پیدا کوو چې رش کم وي موږ هغې نه استفاده بیرته کار شروع کوو چې د سړک ته نوره پراختیا ورکړو او پراخه شي. ستاسې خدمت په عبادت سره په حساب کې تاسو سره ډېره مننه. خیر اوسه. انجینر صاحب سره مو خبرې وکړې لکه څنګه چې مخکې دوستانو یادونه درته وکړه هغه فرعي سړک چې ډېره مهمه نقطه وله دوی بیخي تازه اوس ماشینري بیا راوستله غواړي چې دغه ځای دغه لاره هواره کړي ځکه مهمه ده چې مشکلات یو اندازه چې بیا هغه کې ورور ته ستړی مه څه ویل لري دغه لاره دولت یو اندازه خلاصوي خلک خوشحاله دي خفه دي دولت ژر رسیدګي وکړه ناوخته یې وکړه رسیدګي زر وکړه موږ خپله موټر مرسډیز انګور مار کړي دي په وزردارۍ هم پرېښودل د ګاډي دي چړای کې نه شو ښودلی دې به موږ باغ لاره راتلو لاره بندېدله دا اوارۍ بندېږي خطر باندې حاجي صاحب څه ستړی څه ویل لري دولت کار وکړي نه ده کړی څه ویل څه توصیه لري خبره لري توصیه دا ده هېوادوالو نه وروڼه چې باید دغه وکړي ډډه وکړي د امنیتي ځواکونو چې کوم خبرې دي دا باید ومني او مهمه خبره دا ده چې تګ راتګ لاره انشاءالله خلاصه ده. اوس د ورور خبره وکړه یعنې په 10 منټه کېږي چې موږ راورسېدلو مخکې لاره خلاصه وه اوس د 10 منټو 15 منټو لپاره لاره بنده ده انشاءالله خلاصېږي الله ته امید ده انشاءالله تاسو نه هم انشاءالله ولسونه خوشحاله دي له دې فعالیت چې دولت انشاءالله بالکل خوشحاله بلا دې واخلم لږه ښه شه په ما ګران زندګۍ و نازوان زندګۍ په منډه منډه د اوبو غوندې روان زندګۍ و نازوان زندګۍ دولتي مسؤلینو په هره برخه کې خپل کار یو اندازه کړی ده د دې بیروبار د ختمولو لپاره پولیس ترافیکي هم سیمې ته راغلي دي قاري صاحب سره هم ولاړ چې دوی په دې برخه کې مسؤلیت لري. قاري صاحب ستړي مه شئ څنګه ښه دوستانو ته که ستاسو پېژندګلوي لږ وکړئ. زه د ترافیکو د کنډک معاون یم رحمت الله ابدالي. ډېره له ابدالي صاحب یو واقعه سوې ده الله مو دې له داسې واقعو وساتي ستاسو برخه کې چې دلته کم مسؤلیتونه و تر کمې اندازې مشکلات حل سوي دي موږ د خپل کوشش کوو چې ولس ته خدمت وکړو. غوښتنه دې له ولسونو څخه څه ده ځکه زیاتره ترافیکو پسې دا برخه د ګڼې ګوڼې برخه هر وخت که په ښار کې که په داسې ځایو کې په ترافیکو پسې تړلې ده ستاسو توصیه به ورته څه وي؟ موږ خو دا بار ورته ویلي دي چې پر دغه لار مه راځئ فی الحال چې تر څو دغه مشکل حل کیږي هغه د لتبند لاره دې استعمال کړي او په خاصه توګه د غټو ثقیله وسایطو ته چې دا پر دا لاره باندې را نه سي او د ترافیکو سره کومک وکړي په دې هکله همکاري ورسره وکړي چې ترافیکو ته مشکل نه وي دوی ته مشکل نه وي. ډېر مننه قاري صاحب له وخت راکولو. ولس جانان کړه نو د ټول ولس جانان بسې ګرانو هیوادوالو دغلته د کابل او جلال آباد ترمنځ د نښلېدونکي لارې پر سر باندې هغه غر چې راښویېدلی و هغې ساحې ته رالو له هیوادوالو مسافرو سره مو خبرې وکړه او له مسؤلینو سره مو خبرې وکړلې. عمومي لاره بنده ده او فرعي لاره چې د حکومت لخوا څخه جوړه سوې ده پر هغه باندې عملا هم کار شروع ده هر هغه ځای چې ډېر خرابېږي بیا جوړېږي. حکومتي مسؤلینو په مختلفو برخو کې دا شیبه هم خدمات جریان لري. تسیات امیر ټیم ده چې ډاکتران او امبولانسونه په سیاره توګه باندې دلته ګرځي او راګرځي. ترافیکي نو مسؤلین او اداره هم دغلته د موټرو د بیروبار د ختمېدا او ټکر د نه کېدو له وجې ګرځي تر څو چې کوم ټکر ونه سي. همداسې نظامي ارګانونه کوم ماشینري چې نظامي ارګانونه لري د ملکي برخې سره په ګډه باندې غواړي چې هغه مهمې نقطې چې بیرته خرابېږي غواړي چې جوړې یې کړي. هیله دا ده چې عمومي لار هم په ډېر نږدې راتلونکو ورځو کې خلاصه سي. نننی راپور مو سر ته ورسېدی. شاد آباد او بریالي اوسئ.